بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ګرانو قدرمندو کتونکو، زه حمزه یوسف زئی. ډیره د هویاړ د خوشحالی او د فخر خبره ده چې د سوات نه دوه کسان، یو پروفیسر ډاکټر افتخار احمد څوک چې د تمغه امتیاز دپاره نامزد کړی شوی دی، او هغې ته به په 23 مارچ په 2019 کې چې کوم پروګرام کیږي په هغې کې به ورته ملاویږي، او د هغې سره سره حاجی زاید خان صاحب څوک چې د سوات یو داسې شخصیت دی چې د هغې د خدماتو پوره دنیا اعتراف کوي، هغې د تمغه شجاعت دپاره نامزد شوي دي. دې ټایم کې مونږه هڅه کړې ده، ناسته مو کړې ده د حاجی زاید خان صاحب سره، راځي چې هغې واورو. السلام علیکم سر، ډېره مننه، خوشحاله اوسې، ډېره مننه چې ما خوله را لګي. ټول ناول تاسو ته مبارکباد درکو په یو دومره لوی اعزاز باندې چې کوم تاسو د هغې لپاره نامینیټ شوي، څه ګڼې په دې حواله باندې؟ ډېره مهرباني. د ټول نه مخکې خو زه د سوات د خلکو او د خصوصا د ټولو پښتنو شکر گزار یم چې زما آواز یې اورېدلی او زما مرستې کړې وه، او د امن دپاره او د پښتنو د سوکالۍ او د ترقۍ دپاره چې څونه گاونه مونږ پورته کړي د سوات قومي جرګې په اله باندې، د ضیاءالدین یا د نور ملګرو، د مختیار لالا، خورشید کاکا جی، او داسې نور چې څونه سیاسي او غیر سیاسي مشران دي، هغې مونږ په شریکه یو جدوجہد کړی او په دغه زما په آواز باندې هغې زما سره ملګرتیا کړې وه. نو زه دا اعزاز اول د هغې مشرانو، د سوات قومي جرګې او د ګلوبل پیس کونسل د ملګرو، د هغو دپاره یو اعزاز ګڼم او د هغوی د خدماتو اعتراف ګڼم چې هغې د دې خاورې دپاره د امن او د خوشحالۍ د ترقۍ کوششونه کړي او زما سره ملګرتیا کړې وه. نو زه دا اعزاز چې دی دا د ټول سوات او د سوات د خلکو دپاره یو کامیابی ګڼم او د هغوی اعتراف ګڼم چې د هغوی د خدماتو اعتراف وشو. جی حاجی صاحب، تاسو چې څومره هم زندگی ده، نو تاسو د خدمت دپاره د خلکو تیره کړې ده، د امن دپاره منډې تړلې والی په هغه کې تاسو پوره تکالیف برداشت کړي دي، په را روانه زندگی کې د ایوارډ اغېستو نه پس چې کله تاسو ته ایوارډ ملاو شي، د هغې نه پس په تاسو څه لایې عملي، آیا تاسو به همدغه خدمت او دغه منډه به جاري ساتئ که نه؟ زما دپاره دا ډېره لویه خبره ده چې زه د چا په کار راشم، د انسان په کار راشم، د هغې ما ته چې څوک راشي او د هغه څه خدمت وي. ما هېڅکله هم د چا نه دا تپوس نه دی کړی چې ته څوک یې او د کم ځای او پسه پسې راغلی، خو زه د هغه خپل وس مطابق چې هغه ما د ابن عباس حدیث اورېدلی چې هغه دغه اعتقاد ته ناست وو، او یو کس راغی او هغه ورسره پاڅېد او هغه کار د هغه وشو یا ونه شو، خو چا ته تپوس وکړو چې یاره ته ولې د اعتکاف نه پاسې دی او د سړي خدمت له لاړې. نو هغه وایي چې یاره ما د دې قبر والا نه، د حضور صلی الله علیه وسلم قبر ته اشاره وکړه چې ما د دې قبر والا اورېدلی دي چې انسان د بل انسان په خدمت کې پاسې د دا سړي کار وشو که ونه شو، دته د اویا او اعتکاف په برابر ثواب ملاویږي. نو یو خدای چې یاره په خدمت باندې دا زما قیده ده، او دا د باچا خان فلسفه ده چې یاره په خدمت باندې خدای ملاویږي. نو زه د خدای ته د رسیدو د اسانه لار ما منتخب کړې ده. سر که مونږه پاکستان ته وګورو، نو ورلد سیکنډ یوت پاپولیټنګ چې کوم دی، نو سرکل دی د دنیا د ټول نه دویم طاقت دی د یوت چې د پاکستان سره دی. دغه یوت ته تاسو زمونږ په سکرین باندې ایټ د اینډ آف د ډے څه پیغام ورکول غواړي؟ د ټول نه مخکې دا چې یوت وایي څه ته، یوت وایي ځوانې جذبې ته، دا دې سره عمر نه تړلی چې یاره یو سړی بوډا شو جو د یوت نه ووت، څو پورې د ده ارادي مضبوطي، د ده سوچ مضبوطي، او دی ښه پیغام رسولی شي، نو دی ځوان دی. خو مونږ دلته کې یوت ته د ځوانان حساب او زمونږ ځوانان ته دا زما خصوصي پیغام دی چې ستاسو اولنی مقصد چې دی هغه علم او تعلیم دی، د خپل تعلیم ته توجه ورکوي. هر قسم ډیګری چې تاسو په هر پیټ کې چې کوئ، که په ڈاکټری کوئ، که انجینئری کوئ، که سیول نوې ادارې دي، که کمپیوټر ساینس دی یا نور داسې د شعبې دي، ادب دی، شاعری ده، په کم پیټ کې چې تاسو نو دا کمال ته ورسوئ. د دې نه وروسته بیا که تاسو سیاست کوئ، که تاسو نور تنظیمي امور سرانجام کوئ، خو په هغه وروستۍ خبرې دي. اول چې ته معاشي طور مضبوط نه یې، ته په علم مضبوط نه یې، نو که ته په سیاست کې حصہ لې نو دا خپل وخت هم خرابوي او خپل ځان هم دوکه ورکوي او خپل مور پلار هم دوکه ورکوي.